واجب القدر زمادیر محترم و معزز و مشرانو زوانانو اهل علم د الله رب العالمین محبوبین و طلبای کرام او کورونو کې زما با عزت او با وقار با ستر میندو خویندو نن جمعه باندې د الله رب العالمین په بارگاه کې د خپل بندا د عجز بیان کوم، د توبې بیان کوم. ما گناهګار ته اول، تاسې نیکانو اوریدونکو ته ثانیا، د الله رب العالمین موږ ته د خپل رحمت دروازې په ژوند باندې زنکدن باندې او په لومبۍ مرحله د قبر کې الله کولاو کی، خپل رحمت ته را باندې الله جاری او ساری اوساتی. محترم، موضوع زمونږ نن د توبې الی الله ده. الله رب العزت ته توبه ایستل، د توبې مقام او مرتبه درته بیانوم. وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فأنه غفور رحيم نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وتوبوا إلى الله أيها المؤمنون لعلكم تفلحون وأنيبوا إلى الله. محترم، حدیث میں دا آقا نامدار فخری موجودات امام الانبیاء تاجدار الرسل امام الرسل جناب رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم مبارک ارشاد دخلی مبارکنا دا حقید اغا روحانی دوایانو چې زمونږ د پاره د بیمارانو د پاره کوم علاج ذکر کړي، هغه اتائب حبیب الله الله رب العزت تا توبه استون کې د الله محبوب ګرځولې، محبوب صلی الله علیه وسلم په خپل امت باندې مشفق او مهربان نبی می فرمایي اتائب توبه استون کې د ګونانا حبیب الله د الله محبوب دے طول و الحمدللہ. معزز رب کائنات فرمائی کل چراشتا تا اغا کسان یؤمنون بی آیاتنا اغی یمی ایمان و یقین ساتی پا اللہ باندے فقل سلام علیکم محبوبا پا اغی سلامت گئے دا اغوی تا دا سلامتگی زیر ورکا، اغوی تا دا رحمت او دا مرحمت زیر ورکا. فقل سلام علیکم کتب ربکم على نفس الرحمه انه من عمل منکم سوءا بجهالت. کده دی مومنانو نچا یو عمل کرے، بد عمل کرے، فسهو باندے خطاانی کرے، عمدانی کرے، زما رب فرمائی، زما محبوب تا فرمائی فانه من عمل منكم سوءا بجهاله ثم تاب من بعده واصلح براغ وتعالى توبه وباسي ننا امیدك ويما دربار نه مشرا اغيل تسلي وركا اغيتا زما در رحمت زير وركا اغي خو ناپويته كړيدا اغي نه خو کوتاهي شويدا اغي نه خو خطا شويدا تي ممایوس کوا زما در رحمتنا ولي د دې توبې نه بعد که زما دا بنده د اعمالو صالحو په دروازه روان شو، نو محبوب ته به زما رب کائنات فرمایي زما د رحمت دروازه ډیره وسیعه ده، زما د رحمت او د مغفرت دروازه ډیره وسیعه ده، اپا چا مرا تنگوي. فانه غفور الرحیم، زه الله وی انتهایی غفورم،
ز انتہائی رحیم نظما در رحمت دی وجنا امام غزالی رحمہ اللہ فرمائی وی کله چې یو بنده پس مکه باندې گناہ کوي نو د ازمکه الله ته شکایت کوي. امام غزالی رحمہ اللہ فرمائی د ازمکه الله رب العزت ته آواز کوي فریاد کوي اے الہ العالمین داستا بند پما باند گنا کی اللہ دا زما ډیر بدشی رب مال اجازه کا چیزی پخپل دنن خیټه کی گیر کما زور ته پخپل خیټه کی سزا ور کما دی بے حیا انسان پما باند گنا وکړه اسمان اللہ رب العالمین ته فریاد شروع کی یا اللہ ستا بند زما دلان دی گناہ کی زی گورما یا اللہ کستا خو خوی زور باند اور غرزوما اور کی بے لخڑکما اور کی بے اسوزوما رب ازمکی تفرمائی رب می اسمان تفرمائی اے ازمکی اے اسمانا اے ازمکی اے اسمانا دا بند چا پیدا کرے دے اسمان ہوئی یا اللہ تا پیدا کرے دے زمکی توئی اے زمکی دا بند چا پیدا کرے دے زمک ور توئی اللہ تا پیدا کرے دے زمکی تا اللہ ہوئی تا چا پیدا کری زمک ہوئی اللہ تا پیدا کرے ماں اسمان تا رب میں فرمائی چا پیدا کرے اللہ تا پیدا کرے ماں اغا ملائک چید دی انسان بدی اولی دل اغوی مایوس شوی ربی کائنات می فرمائی کہ زما دا بند گناہ کرے دا زما بند دے کدی مات دی گناہ نباد شپک راشی زان تراشی اللہ وی ماتا پہ اخلاص را توب اوباسی زبے دا گناہ دا سے ختم کما لکا دین چی پا جون باندی گناہ شوی نوی شپا کی اوکڑا ورس کی را گئے ورس کی اوکڑا شپا کی را گئے توبی متعلق خبر در تکم اللہ رب العالمین تا توبی استل پکار دی نن عالمی دنیا کے مسلمان قوم معذور دے حیث دیر وسائل شتا روپ پکی نشتا دیر اسباب ورتا اللہ ورکڑی روب تینا اللہ واغستو مین وجہ دادا چی گناہ چل خورازی خود توبی چل نرازی غیبت کو بید عفی چل نرازی دروغ ویو بید دروغ و نباد دا پاکی دو چل نرازی آرام خرو غٹ کبائر گناہونا کو چل بے نرازی چی دا اللہ دا رحمت دروازی تا پکم ازان بانے زانور برابر کم چی اللہ رب العزت میں معاف کی معززو اللہ جل جلالہو محبوب تا فرمائی زما بندگانو تا خبر ورکا زغفور الرحیمیم زما بندگان پدی خبر کا امام غزالی رحمہ اللہ فرمائی زمک و اسمان دوارو اللہ رب العزت تا فریاد کو چی اللہ دستا بندہ دے اللہ ورطوئی کا زما دا بندہ پتا گناہ کرے دا خو زمان بند دے زمان دا عذاب مستحق بگرزی اسمان تا ہوئی کہ زمان دے بندنا فرمانی کرے زمان دا عذاب مستحق بگرزی او تا تا با پتم نوی دیچے کلا ما تا پتا تو با اوباسی نبی اسمکی طالبم پتا لگینا اسمان طالبم پتا لگینا معزز توبہ کی در لوئی کمال دے توبہ استل پکار دی نن مسلمان دا اللہ جل جلالہو پلوی امتحان کے گیر دے رزق گڑ وڑ خبری مو گڑ وڑ اعمال مو گڑ وڑ ذرارا کے دمرا خوف یرا را نغلا چی یا اللہ تبرا سر سکے خدا ادا سے ورس خورا روانا دا چی مانا بدت تپوس کے قبر دے حشر دے منگ دی دنیا دے لگی زندگی ہائی پہوا کڑیو منگ یو چکن دی امداد دا سر جون دے دین آباد
بهترینه زندگی را روانه ده. اولش په تفسیر کې طالبان سرم عوام سرم ترجمه کې خبره کوله چې الله جل جلاله با دنیا کې یو مؤمن بنده ځان ته ادري بنده څه غواړي چې دنیا یو نیک بنده به الله ده جنتونو کې ودرې بندا څه غواړي دا بنده ورته وی چې یا الله اس نه غواړم خو زما یو ملګری و هغې به ما پورې خنداګانې کولې چې ځان دې لیونی کړی دی جنت کم دی نعمتونه کم دی دا دوه ورځې ژوند دی په ځان را تنګ کړی دی نه شراب څکې نه ډنګ او سروګ اورې نه غیبت کې نه دروغ وایې نه د بهتان هر څه نه یریږي چې عذاب دی او قبر دی هیڅ نشته سړی چې مړ شي لاړ شي ختم شي خدایه نن خو چې کومه وعده تا کړې وه خو رښتیا شوه زه خو جنت ته راغلم خو چې زما هغه ملګری به چیرته یې دنیا کې زما ملګری او دنیا کې دی باندې مفتی شفیع صاحب رحمه الله لیکلي دي چې موږ ته قرآن کریم کې الله د ښه صحبت حکم کوي چې ښو ملګرو سره دوستانه کوئ بد ملګري سره دوستانه مه کوئ دا د مفتی شفیع صاحب رحمة الله علیه په تفسیر کې به دا لیکلی د ښه صحبت د ښه مجلس د ښه ملګري دا به د جنت ته رسوي قسم په خدای بد ملګری بد دوست ابه تا خامخا بیا خراب زیاتره او عمر ایمان خو زموږ دی نه اوس که چاره د دنیا په مخ باندې د مال نشه وښودله او که د ګناه په رقم ګټلي موږ یو چې خدایه دا مال دې زما وي خیر دی چې هر څه وي خو بیا به مکتلی زره او که نیکمله سړي ته ورشي د هغې صبر وګوري د هغې تحمل وګوري د هغې هغه ساده زندگی وګوري نو بیا وایي چې یا الله زندگی خو د ده نو قرآن کریم کې الله فرمایي دا انسان به وایي چې یا الله که د هغې متعلق ما ته اطلاع میلاو شي فاطلع فرآه فی سواء الجحیم الله به ورته وایي وګوره مخامخ جهنم کې په کنده کې دې ملګری پروت دی او دی به ورته آواز وکړي قالت الله ان کدت لتردین ولولا نعمت ربی لکنت من المحضرین آی های دا خود الله زما دې د خدای په ذات قسم وي بدبخته تا خو زه جهنم ته رابللم او بدبخته انسانه ولولا نعمت ربی که نه وی زما د رب نعمت په ما باندې لکنت من المحضرین زه به نن تا سره په دې کې حاضر کړی شوی وی معززو دا دوست په ډیر په عجیب انداز کې هغې سره دا خبرې کوي او هغه به د جهنم په کنده کې پروت یو آواز به کوي خو آواز به څوک نه اوري نو دنیا کې ښه دوستان ونیسي غرض مې دا دی چې ښه دوست به څنګه چلي ښه دوست به ستا نیک عمله سړی وي الله دې زموږ استاد دوستانه د علماو سره پیدا کړي ظاهر کې موږ ته د علماو دوستانه سراسر تاوان ښکاري ځکه چې عالم سره شوي تا ته به زکات ورکوه زکات در باندې پاتې نشي ته به مړه ستاړو بړه خبره نشته دی زکات او زکات بس همدې پیسو پسې در اغستې دی دې تا سره احسان وکړو ولی الله فرمایي یوم یحما علیهم فی نار جهنم فتکوا بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما کنستم الله به ورته وایي په دې پیسو باندې تندی ورته وداغئ په دې پیسو باندې ډډې ورته وداغئ او په دې پیسو ته شاګانې وداغئ دا هغه خزانې وي چې دنیا کې جمع کولې نو تا ته عالم و چې دا مال نخیرې وباسه شابه او حدیث کې راځي په زکات باندې چې ته مال وباسي الله نور مال راولي نو ګوره دلته دې بیا دا دوست دی ستا د زیادت ته مال شوقي دی چې تا ته الله مال درکړي نو عالم سره دوستانه کوي علماو سره مینه کوي یو عالم به ستا مال په جواری کې نه لګي یو عالم به ستا مال په شرابو نه لګي یو عالم به ستا د صحبت بې احترامي نه کوي ستا ته به په داسې ځای کې په خراشي جلال الدین سیوطی رحمة الله علیه یو بزرګ تیر شوی یو سړی ورسره محبت ساتل مینه ورسره وډیره دا ډېر لوی ولي تیر شوی جلال الدین صوفي عالم دی زمونږ شیخ صاحب رحمة الله علیه به ویل وی جلال الدین سیوطی رحمة الله علیه سره چې داغه کتاب مطالعه شروع کی نو دې مقام ته رسید هغه حالات چې ګوري چې دنیا کې مړو څه کولای نه بس شپه ورځ مې د الله د نیکانو سره صحبتونه وي یو شرابي سړی ورته راغی جلال الدین سیوطی رحمة الله علیه آغا شرابی ورت کی ناس تو ورت فرمائی اے جلال الدین سیوطی رحمہ اللہ
ما ستا مطالق اوری دلی دی چه تڑیر نیک سڑی با عمل سڑی ستا دعا اللہ رب العالمین قبلی جلال دین سیوتی رحمت اللہ علیہ مبارک مورتو فرمائن خطا شوی فتمام انسانانو کی زمانہ بیکار انسان شت دینا تمامو بندگانو کی زمانہ خیرن انسان نشتا تمام انسانانو کی زمانہ بدرنگ انسان نشتا دینا جلال الدین سویتی رحمت اللہ علیہ مبارک مستر کو کیوں کرار اے دو خودے بندہ خطا شوی زنیما و دو خودے بندہ بل جلال الدین سویتی بدر دچا خود لے ویزا غنیما ورتوی اے دخدے بندہ تیو کنا خود خدے درزاد پارا مات اللہ سراکا شرابی انسانو بعض وقت دانا شین زماری رخوخی قسم بخدے امولا بیجگر سے برحمت اللہ علیہ وسلم وی کلا مزلغوالی جی چر شروع کما وی دی چر زینو دا سادگی چی ہو گورم دا صداقتی ہو گورم وی جی خپل چر شروع کما خشه نه ده خراب شده نشه ده نشه ارسیز خراب ده خو بعضی وقتی یو انسان که وجیبه صفتی نو به سره اغیط منصوب یعنی که داده اغیط خپل خصیفت وی نیکمل وی خدای پاکی خلی تخی خبر راولی عاجزی خلی تراولی ده وجه نه ما یو واقعه بیان کرده ویو ملگری ویل تاقو موری سی بیاغ واقعه بیان که مال یو ذل بیان شی بس داره را یو عیسایی پلار روانو دغد پره وطره ده بطوا نو پاگی که روپای وی کاغذونه مو پکی عیسایی لارو دو چرسه ناسی چرس کی چوی کتل لگه بطور اپره وطلا اب بطوی راواغستاو پا دیلار خود ده یو کس تیر شوی عیسایی تیر شوی بل زگونه تیر شوی اب بطوی راواغستاو کی خود ده زنگون لانده عیسایی لارو سبا بیار آگه پا دیلار بانی خفا ده ده ملگری تپوس کی ده کسان چی خیر خوده ولی خفای ورطوی اے دخدے بندگانو تپوس مکو ایمانا بیگا بٹو گرزی دلے دا یا دور زیران دی مانا بٹو پری وطلی دا کچا دا بٹو راکڑلا زبورت انعام ورکما ورطوی اے دخدے بندہ دا بٹو سداد بٹوے کولا اکڑا ورطوی بٹو خوزما دا تا سدا کولو کڑی نوان ورطوی من کولاو کڑا وی پدی کی تاسی پیسی اونو لی دلے وی منگا اولی دلا چٹولا بٹو ڈکلا ورطوی تاسی خو اسم نشیانی تاسی ولی دی بٹوی نا پیسی وانا غستلی اگا دوارا مرگری ورطوی آشو ورطوی دخلے بندہ تعی سید عیسیٰ علیہ السلام امتی زمحمد ایما دجناب محمد الرسول اللہ امتی ایما ورزد قیمت چکل راشی ستا عیسیٰ علیہ السلام با را روانی نبی علیہ السلام تبا ادریگی ورتبوی اے محمد الرسول اللہ ستا امتی زماد امتی نغلا کرے دا زنگوانم چی پورز دا قیمت باندی زمان نبی ستا دا نبی لاندی سترگی ٹیٹی راشی عیسی ورطوی تخویو نشی انسانی ودستا سی دا خلق دا علماء بس شانوی ورطوی زمان علماء دا سی خلق دی چی چاہتا دعا اغاری دعای اللہ قبلی دا عیسی پا مند باندی رواندی ویلی دل جماعتی او عالم ناس دی ورطوی اے دخدے بندہ ما تد ایمان کلمہ ہو آیا دعا رات اغانا چہ رب العالمین میں سابق گناہ نمعاف کی آغ عالم دین ورطلا سن برکڑل یا الہ العالمین یا اللہ دا عیسیٰ علیہ السلام امتی دے یا اللہ دتا خدای ایمان نصیب کا او دا چاپ واسطہ چی دربار تر آگے یا اللہ اغپ جنت تخپل گوان دین اگر زوان مولا را لے گلے نخدای مولا تبلیغی را لے گلے تبلیغی
کہ پیر صاحب را لے گلے پیر صاحب ہاں کہ مولوی صاحب را لے گلے مولوی صاحب کہ چارا لے گلے خدایا دا عیسیم ایمان بانی مشرف کا او چی چارا لے گلے خدایا اگا خلق پا جنت کی خپل گوانڈین اگر زوا مستجاب الدعوات تے دے دوارو ملگرو وی دشپی ازان سر پہ سلو کرا چی ارہ داخل بیر بدرنگ عمل دے چی دے نبی علیہ السلام طول امتین را روانی پا خلو بانی ذکری پا خلی دا اللہ خبری او زمان دا خلینا بیا دغا سی زین دا خو بڑی را بی وفائی دے با نبی علیہ السلام را تنگوری رازا مرا ملگریا چی پا دے شپک ورد توبہ و باس امانا باس شپک دوارا ملگری کی ناستل یرنو قسم می دے پا خدای دے بازی امیانو جڑا زاو دا خدای راستی پا منبر دا مصطفی علیہ السلام ناستم قسم در تخورم دے بازی امین دا خپل زان لگے کم نو بیم کم دا تاسی جاڑی تاسی جاڑی دا خیستستر گی دا خیست اننگی دا پا اخ کو بانی لامدی کی او زمان دے خدای پا ذات تسلی دو اخ کی اللہ دے بدلہ خدای خپلہ ڈارک ورکی یو دا مظلوم اخ کا او یو دا گناہ باندے دے خپیمان بندہ اخ کا چی گناہ او کیو بے خپیمان ہے نو دا اخ کی بے اللہ تا دیر گرانی دے قدر و قیمت دا اللہ نما سوا بلچا سرا بلچا سرا یو اللہ سر وے راضی چی دے اللہ سر دوستانہ او کڑیر مہربان رب دے دوارا ملگری ورطا سوئی یا الہ العالمین یا اللہ اے پروردگارا یو خبر ابام دے دے عیسی راستنی دل منگتا یا اللہ منسر ملاوے دل یا اللہ دے حشر میدان کی دے نبی علیہ السلام و سلام غیرت را باندی دمرا زور کو یا اللہ چھ منگستا نبی لان دستر گرا وستل نغختل نو یا اللہ منگ داغی پیغمبر امت یانیو یا الہ العالمین زمان در توبہ دا یا اللہ خدا یا زمان توبہ قبولکا جلال الدین سویتی رحمت اللہ لے لکلی دی فرمائی وی عالم شبکی خوب گوری اللہ ورطا فرمائی اے زمان بندان لاش پلان کی لختی باندی دو کسان زمان محبوبین پرات دی زمان دوستان پرات دی لاش آگوی تا غسل ورکا او جنازہ ور باندی اوکا پخپل لاسی دفن کا او دا اغی انسانانو جنازہ کسی سک شریف شو اللہ وی طولو تمی بخن نصیب کرا دے چراغے دا مولانا سے بگوری دلختی پغاڑا باندی دو کسان پرات دی لاوارسا خراب جامعی او شلی دلی سوری جامعی او ار سرے خدی چی ملوشو منا زمان گوندک شیخان زمان گوندک زمان گوندک شیخان خدی چی ختم شو لوی گند و گند لری چی لار ختم شو لوی عالم دین راقی چی خدا ما تخو اللہ ویلی دو زمان محبان و نیکان محبوبان بھی مردی چی ویر دل دا دولا وارس پراتی دی خدا یا پاکت تا یا اللہ بس کمی او عمل بے کرے چی تا دا دوی نم پا خپل و محبوبینو کبولی کرے دا کم عمل بے کرے دا کم عملو چی تا تا اللہ دمرا محبوب شو اللہ جل جلالہو وی دی علم باندے دی اولیاءو تا کشف کی گی دیو تا اللہ رب العالمین بازی وقت کی عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیم دی کسانو نو دل با کشف کی دلو لوی شان اللہ ور کرے دی عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ خبر عدد تکم دی دیر مالدار او دیر فقیر خو دیر مالدار دی بانی خلقو یو اعتراض کولو چی عبداللہ ابن مبارک مال دا دیزا نوڑی او بل یو کلے دی لری عغیزا کے پا خلقو خرچکی دی خبر باندی سو چکی تاستم بازی خلقوی دی بڑا بیرن را روان ازل دا چاندے ورکے درین را روان ازل دا چاندے ورکے سرے خاوری نرازی او دلتا چاندے ورکے شنوارو کل نرازی او دلتا چاندے ورکے یا دی کلی خلقو تا ہوئی سکا ہوئی بس داشت جمعات چاسترے کو جلانورم جوڑا ہوئی شیطان دیکھا نا اللہ دی زمانگا استاد سے پیسی نورو کلو کی قبول کی خپل کلی کی خوب بیادا تا خلقو جی غٹ کار دے اوکو کی دیشتا ناصری یادر نمش عبداللہ بن مبارک رحمت اللہ علیہ باندی دا اعتراض ہو چھے دیخ پلی پیسی را اخلی او بلکلی تیوری دا تپوس دے ہو کئی
چې اول حق د گواندی دی، گواندی دی غریبانان دی، او دی زنه وړي شام ته وړي، او بل زله او بل زله څه وجه ده. عبد الله ابن مبارک رحمت الله علیه پسې چا داسې جاسوسی شروع کړه چې دا رشته ده مال چاته وړي. معزز یو عالم ورپسې یو کس ته وویل چې دې تا ووایا دې عبدالله ابن مبارک ته چې هغه ویل پرېدا ولی کامل دی، خپله خوښه ده چې کوم ځای پیسې خرچه کوي عمر ته به خرچه کوي، ستاسې زموږ ورپورې څه کار دی. هغه عالم ته دا مقتدي بار بار راتلو چې نه دا خو ځان ته عالم وایي او ډېر نیک سړی ځان ته وایي، ته دنه تپوس وکړه. او ورته وایي دنه تپوس سره کوي چې دې کله ځي ورپسې غلی روان شه، دې څه کوي. زموږ غونده کې جاسوس ورپسې روان شو عبدالله ابن مبارک رحمت الله علیه. هر ځای کې چې حلقه د علم ناست وي، طالبان وي عالمان وي، عبدالله ابن مبارک رحمت الله علیه مې نه کولاو کی دا غې نه پیسې را وباسي ورته وي دا په ځان باندې خرچه کوي. کله یو ځای تا کله بل ځای تا عبدالله ابن مبارک رحمت الله علیه یو ځای ته ورسېدلو، د روټۍ ټیم راغې ویلې دل اغي سرا سملاوي گنا. دا چې کوم سړی ورپسې روان دی دا دی خو هر څه خلاص روس بس کوي. عبدالله ابن مبارک رحمت الله علیه دی کست شاته خل نه دی صادر وګړولو الله ته ادری دلو. الله اکبر یا اله العالمین اعظم سبا تدروجی نیت یا الله زما روزه قبول کا. دا بزرگ دا سړی ورپسې شاته روان دی وی خدای خامخا برو جنیسی زکه د خوراک سامان خلاص شو، د خوراک سامان خلاص شو روزه به خامخا نیسی اوس د ناکامه به اوس روزه نیسی. عبدالله ابن مبارک رحمت الله علیه روزه اونی ولا دا سړی ورپسې کلک ان خطه خود له پته لګی نه. ماخام ټیم شو عبدالله ابن مبارک رحمت الله علیه د مازیګر منځنه د اولیاء الله مراقبه کوي. دا نیکان خلق دا زموږ مراقبین اوس بتری وزکا مراقبه لاسه ته موږ خپل ټول داسې شانت رسیدلی و چې دا خوار پړک مولیان او پیران خو زموږ د خپل ګرد هم نه رسیږي. منګا پیران مې وو، منګا اولیاء مې وو، منګا د خدای دوستان مې وو، منګا سیبه لوی خلق یو په دوه رکاتو باندې عرش ته رسیږو، لوی خلق یو منګا. موږ د اولیاء او شان څه پیژنو؟ علی زمون شانو پیژنې چې موږ څنګه خلق یو. الله اکبر انا لله و انا الیه راجعون. هیڅ نه یو ګره اې د خدای بندگانو ولی دا دی اوس عبدالله ابن مبارک رحمت الله علیه مراقبه کې ناشته سترګې پټې دي. الله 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 دا اولیاء په قلب باندې ذکر کوي. الله دې زمونږ استاد دغه وخت نصیب کی. مونږ سره ټیم نشته، مونږ سره چې لږ ټیم ملاو شي دا الله بغاوت او سرکشي کو. اول دې خدای ما ګناهګار ته عفو فرمایي بیا تاسو نیکانو ته روز الله رب العالمین پر رحمت کی سوچ کول پکار دی. ګوره د خدای مهربانی او رحم ته عبدالله ابن مبارک رحمت الله علیه مراقبه دی او د راو جماعت ټیم دا سره ګوري چې دی به څه کوي. روزی ټیم راغی اذان اوشو عبدالله ابن مبارک رحمت الله علیه تا یو بهترینا سانچا چا برابر کړی دا او پاغه کې عرص موجود دی. سلو قسمت عام ور تراغه سړی کی خودلو سړی روان شو. دا سړی ګوري چې خدای پاک دا سوګ دی دا سوګ راغه او دا روټي ور د چا برابر کړه. عبدالله ابن مبارک رحمت الله علیه چې سترګې وغړولې نسوي دا نه وی چل کراشه زما کرامت وګوري راہی زما کرامت گورئی روٹی دا اسمان. عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ پجڑا شو یا اللہ یا اللہ دنیا کی در نعی وزن غاڑما اسے نچے دے بدل کی مانا دے جنت تو عامون والے روغ درست خانی زان سرنی والے دے گوری اوزے کے سو طالبان ناستی ما خام تیم تقریب عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ روٹے اوڑلا ورتوی اے دخ دے دن طالبانو ستا سے برو جوی اللہ رب العالمین در تے انتظام کرے اگے ورتوی بابا جی زم رو جن دا منگ رو جب طالبان خلق دو طالبان خمس خلق دے
وی بلدار اٹھے ہو گئی ماخام لما مطالعہ برابر ہو گئی دا سڑے حق با قیران دے چلا دا سما میلا دا روز پیسی خو پرے دا تیار خوانچو و تراغلا او گیٹو لما مکمل پلاس کی نیولی او قجور تراواغ سپا غیر و جماع تکڑا او نور اگوی تا کی خود رجز برابرین تاسی ور باندے خپل روٹے اخرائی زان برابر کی چی بگا تا مطالعہ برابر ہو گئی دا سڑے تی واپس را گئی اکم علم نچتلے ورتے ولی زمانے تو خدے پزاد قسمی دا عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ مال پا بلچان لگی بغیر دا اہل علم و طلباء و علماء ہونا خدے دی زمانگا استاس مال پا علماء و طلباء باندی خرچ کی پا مدارس و مساجد لی اللہ خرچ کی نو عبداللہ ابن مبارک مرشو چا خوب کی اولی دلو سمع ملے در سروشو اوی اللہ جل جلالہ دا طالبانو پا تعاون باندی اللہ او بخلم سو جوا وہی پا طالب باندی میں دی وجہ نہ خرچہ کولا چہ دا با دین وارث جوڑی گی دا با نبی وارث جوڑی گی دا با علم بھی کہ دی پا حلال رزق باندی علمو کی نو پا علم کے بے اللہ برکت ہوا چاہی ننجی زمان دا علم نا برکت لارو امین وجہ دا دا چھ من حرام خراب بدرن حیثیز نی پی جانو با صرف دی خیٹ تیرا اوڑو خیٹ اور باندی ڈکو نو دا علم دا عرص خوند لارو دی وجہ نا ما تاستا خبر پا دی کولا چی اللہ رب العزت مال درکو نزا اللہ پا علماء اولگوی او دائم خبر پا دی باندے چی عاجزی زان کی راولی پخپل اعمال باندے تکی ملگوی زمون گزاریم زسخاکم زداکم او زنفلونکم نا اللہ رب العزت رحم بزان بانے سادر امیش خورس دا گمان او ساتے چی دا اللہ ربانے سادر خوردے کدا اللہ رحمت سادر نہیں زبا ہر قسم گناکم دا عمر رضی اللہ عنہ دور خلافتو یا اس پنگیر ہے بودا سڑے پا جنت البقی کے ناس دا سڑے سوکو معززو دا دا وقت دا زمانے لوی سندرگاڑو سندرے بیویلی گانے بجانے بیویلی زامنے نو لڑگانے نوی یو خزے وا خزے مڑشوا یوازے پاتشو بیا باور سرا یوزے کی دوستانو التبا لارو اکلی کی بیورستے رکڑا اگی با روٹائی موٹائی نان نفقہ ورطا برابر اگر دے برا گئی بیادی سی وقت راگا چیزو خلی نگا خونہ لارل دلاس ناغا زور لارو چرا باپی ور باندی ٹنگوولو او دو خلی ناغا دو آواز خندوالے لارو زکر گا خونو کی اللہ دی لوی صفات اچھولی اگا مزیدار و خوگی سندری بیچھوولی اگا آواز ختم شو نیوزیتا لارو مرگرو تا ورطا وی زستاسی ملگر رحمو کی زنن تباو بربادیم اغی ورطو فرمائیل ززخ پلکار کوان بودا بابا زان سرکی ناسوی جرلی اللہ چیزوانی میں والاڑ تباو برباد شلا یا اللہ زوانی کی مات رازی نکڑلی الہ العالمین وسکز توبو با زمان زمان توب بس قبولشی راغی دا جنت البقی دا سو قبرنو میں اس کی کیناستو زان سر جاڑی فریاد کی یا اللہ کچیل تا عمری فاروق تلارشم او تو با ابا سما نعمر رضی اللہ تعالی انہو خوزما غندی کسانو باندی دری لگاوئی پکوڑو باندی وخی حدور باندی جاری کئی یا الہ العالمین بس پدی جنت البقی کی بپروت امان ناگہا نئی نظر اولگی دلو یو شخص را روان دی زاننے سادر تاوکڑے دے پسر باندی سامان دی دیچی اولی دل داخو امیر المؤمنین عمر فاروق دے رضی اللہ تعالی عنہ زانی غلے کو اسنا چی عمر رضی اللہ تعالی عنہ رات اللہ سی کڑے واچے حضرہ باندی جاری نکی حق حیران ناس تے سیرت مصطفیٰ کی ادریس کاندی حلوی رحمت اللہ لے لکھ لی دی وی دیر حیران تے سرا دیر غم جنی سرا دیر فکر سرا زانی غلے کو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تے تیر شو نظر ورطن دے عمر صاحب کور تلاڑو دا گرمی ٹیم راگے خوب ور تراغے عمر سے پخوب باندی ہو دے دی بابا دری ورزی کی گی ستو عام خوڑ لے ندے
ওমর রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু বলেন, বাবা আল্লাহ রাব্বুল আলামিন তা স্তরগি উগড়াউলি আল্লাহ ওমর হলাড়ো, ইয়া আল্লাহ বস জমা উস্তা মামে লালা খোদায় জমা গুনাহ না, ইয়া আল্লাহ ডির জেদি হোস্তাদ রহমত সাদরম পরাখরে, ইয়া আল্লাহ রোটি দর নগাড়ম না, হো ইয়া আল্লাহ জমা গুনাহ মুআফ কা, চুগু বান্দি উজড়ল উমর রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু কোর কে ওদরে, আল্লাহ জল্ল জলালুই খুব তারা ورتوي اے عمر پاسا اے عمر پاسا روٹی پخ کا تو عام برابر کا پ جنت البقی کی زما محبوب پروتے اوگے رے زر زر دا روٹی اگت اور سوا عمر رضی اللہ تعالی نو روٹی پلاس کی نیو لے دا دلاس نے پسر باندھ کی خود لا دا بابا وی چ ماستر کی اوغڑولے عمر رضی اللہ تعالی عنہ پہ نظر را ما چیکڑ چیا اللہ یا الہ العالمین یا اللہ عمر فاروق راغے اغزل خطتا بچکڑ ما یا الہ العالمین فدی ظلم امتین بچکا زکد عمر دے جواب نیمان عمر رضی اللہ تعالی عنہ ڈارک راغے ورتوی السلام علیکم ورحمت اللہ سلام واچولو بابا وت ادری دل لرزان ور باندھ راغ ورتوی اے بابا جی خپکی گمان اے دخنے بندہ خپکی گمان ورتوی اللہ رب العالمین محبوب بندئی دسترنیش کو راہ کا تکڑلو دید اللہ بندت مخت کی خودلا ورتوی اے دخنے بندہ تا کمیو عمل کرے دے چھ اللہ رب العالمین ستا متعلق رات او فرمائل چھ زما محبوب بندت روٹی یوسا اور تو پجڑا شوی فرمائل یا امیر المؤمنین ما داسی او عمل کرے ندے چھ پاغی با اللہ راضی شی دے دنیا ہر یو نہ بگواہی ور کی چھ زما لاندی ربا پگو لے دے ہر یو کانے بگواہی ور کی چھ زما سرے سنگی ربا پوا لے دے ما سرے سنگی غلط آواز اس تلے دے پچھو چھو او جڑل عمر رضی اللہ عنہ تلا سنا چاپے رکڑل ورتوی اے دخوے بندہ اے دو اللہ بندہ جاڑا ماں ما خوب کہ اللہ رب العالمین اولی دلو اللہ را تو فرمائل چھ زما محبوب ہو گئے دیں خلق مل منو تر اٹھئی پلاس کی اڑی ما در تا پسر باندے را اڑلا زکا پلاس کے را تا بید بیخ کار کی دلا عمر کی دمرا عدب رضی اللہ عنہ اے عدب تا گو رہی ادرس کار دیلوی رحمہ اللہ فرمائی چھ عمر سے بتو فرمائل مال دا بید بیخ کار کی دلا چھو ما دا تر اٹھائی پلاس کی نیولے وے ندامی در تا سکڑا پسر میں روڑلا پسر میں در تا روڑا اور اٹھائی اخرا واللہول چھ خی موڑ کا اے دا خدے بندر اٹھائی اخرا عمر رضی اللہ عنہ ور تر اٹھائی ورکاولا اگو خوالا خدا غی اخ کے نگلے کی دلی اللہ دی دا سے جڑا پو گناہ راولی چھ خلق راتا ہوئی غلے شاو زما سترگی بے غلی کی گینا دا دیرے وچ سترگی دی دا دیرے بدرنگی سترگی دی دا دا گناہ عدد سترگی دا کل اوخ کی توئی دا دا گناہ جبا دا کل اللہ تا جاڑی دا دا گناہ شنڈی کل اللہ تا مرمری مرمری کی گی دا مغرور زڑا دا دا تکبر نڈک زڑا دیکھی کل خوف او یر راغلے دا خدایا توبش نو اللہ بیا تا دا چرسو دا میدان نے جنت ترسے کہ توبہ توبہ شی در باپ نے اخلے و بید عمر گندہ کی سڑی تا لاس تراولے او چھے توبہ توبہ شی نہ دو موسیٰ کلیم اللہ پشان دے پیغمبر جنازہ و داغی غسل کے توبہ توبہ پکار لے فرضن علی الناسی این یتوبو فرضن علی الناسی این یتوبو ولیکن ترک الزنوبی او جبو فرض دا پا بندہ بانی چھے گناہ نہ توبہ اوباسی
خو بیا که واجب ده چې بیا هغه ګناه ونه کړي. شاعر وای چې فرض د روجا فرض علی الناس ان یتوبو، فرض په بنده باندې چې توبه وباسي، ولکن ترک الذنوب اوجبو، لیکن وعدام ور باندې بیا واجب ده چې بیا هغه ګناه ونه کړي، نو توبه به د توبه بیا ښه بیا به توبې نه بعد ستا که د سمندر او د غرونو مره درانه ګناهونه هېڅ به نه د الله د وړاندې. عمر رضی الله تعالی عنه لاسونه چاپېره کړل، مه ژاړه بس دی. ورته وایي یا امیر المؤمنین خرا ته وګوره دا مخ او دا سترګې، یا امیر المؤمنین ټول عمر ګناه کړی دا ته ماته د الله محبوب څنګه وایې؟ ورته وایي د خدای بنده زه نه وایم تا یو داسې عمل کړی دی چې جناب محمد رسول الله شوق سره وایي صلی الله، زه نه وایم جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي الطائب حبیب الله، توبه ایستونکی د ګناه نه د الله محبوب ګرځېږي، ته د خدای محبوب یې. عمر رضی الله تعالی عنه ته لاړل دې باندې شپه راغله، ورته وایي ای د خدای بنده زما میلمه شه، ورته وایي ما پرېږده زه درځم مسجد نبوي ته درځم. عمر رضی الله تعالی عنه ته کور ته لاړو، کله چې واپس عمر فاروق کور ته راځي، عمر رضی الله تعالی عنه چې ولیدل شاته سړی پروت دی، سترګې ورواړولې چې د خدای بنده ما سره خبرې کولې، دومره زر خوب ورغی. عمر صاحب دوباره ورته راغی چې کله وخوځول وخوځېدلو ټول بدنې سترګې ورغلې وي انا لله و انا الیه راجعون، نه خو یې د قرآن کریم ختمو نه کړي وو، نه یې د عمر پسې اقتدا کړی وه، نه یې د عمر رضی الله تعالی عنه په صف کې مونځ کړی وو، خو د زړه نه توبه وویستله. الله جل جلاله عمر فاروق ته شپه کې وفرمایل ای عمر که نن زما د دې بنده په جنازه کې چا شرکت کړی وي نو الله وی ټولو ته مې بخنه نصیب کړله. غرض دا دی چې توبه د ګناه نه توبه وباسئ، نول زما توبه تاسې هم توبه وباسئ. الله جل جلاله د ژوند منګو تاسې اے داسې انتقال را پسې الله نه دی کړی چې سل کاله به نور ژوند دی، قسم دی د سل سیکنډو اوس هم په ځان کې نشته، اوس سیکنډ کې دانه دا دنه په دې ممبر به ناسم روح برانه لاړ شي، راختلی هم په خپله او قطه به مې تاسې کوي. بس دا څه ژوند دی او دا څه زندګي ده؟ الله سره سودا وکړئ، د الله د معرفت خریداران جوړ شئ، د الله جل جلاله د رحمت خریداران جوړ شئ. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم على النبي الامين. يا الله يا رحمن يا رحيم يا ارحم الراحمين. الله دې مجلس کې، الله پدې خطبه د جمعات کې، الله ډېر نیکان خلق بالخصوص طلباء دا نیکان خلق دے، دا عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ خرچہ پدی خلق و اللہ، خدایا مونږ دے طالبانو خدمت تا اللہ قبول کی، خدایا زمونگا مال خرچی تا قبول کی، اللہ کریم زمونگا جب دوی درس تا کولو تا اللہ قبول کی. رب العالمین خدایا مونږ تا معرفت دروازی کولو کی، یا اللہ مونږ دے توبی متعلق خبر اوکڑا، خدایا گناہگاریو قسم پا خدای اگا دوارا د عیسی علیہ السلام د امتی سره مخامخ شوی نشیان هغوی زمونږ نظر برخې ښه دي، هغوی بټوخو ښکاره کړه او که مونږ ته لاس ته راغله په والله کې رانه پیریانه مګوري، مونږ ته دا خپل ځان معلوم دی. یا الله دا امتحان را باندې مه کوه، د امتحان نه یو خدایا، دا خو په ممبر تقریر دی چې کوې، زندګۍ کې امتحان دروازه کولو شوه نو ما ناچیز نه و بیا بل پیر انسان پکې ونه ګوري. یا الله پرچه د امتحان مرا کوه خدایا، یا الله یا رب یا ارحم الراحمین نبئ عبادی انی انا الغفور الرحیم. یا الله ستا دغه صفت ته پراته یو خدایا، ستا د لا تقنطوا من رحمت الله صفت ته پراته یو الله، خدایا په خپل عمل نه واړو الله، خدایا پروژې نه واړو الله،
یا الله په تلاوت نه غواړو الله، د مساجدو په تعمیر نه غواړو الله، خدایا ستا په رحم تا نه غواړو، ستا په کرم تا نه غواړو، ستا په فضل تا نه غواړو. الله زمون بخنه او فرمایي، الله زمون بخنه او فرمایي، الله زمون گناهونه معاف کی، الله زمون گناهونه معاف کی. الله کریم خدایا زمون دا مسجد مصطفی صلی الله علیه و سلم یا الله دا جمعات آباد کی. خدایا کوم زنانو پرون زمون یو خور بی بی اغه تقریبا یو دو والی را لګل تقریبا 16000 روپے داغی برابر شلی، دعا ورته غواړی الله کریم ته بدلی ور نصیب کی. زمون بل یو خور راډو غړی را لګل رب العالمین، خدایا تو ورته جنت الله اعلی بنگڑی ور نصیب کی، الله د جنت اعلی کالی ور نصیب کی. الله کریم کوم زنانو الله چې په دې ستاد محبوب جماعت کی خریداری وکړه، سودا وکړه، یا الله زنانو وکړي، مردانه وکړي، الله کریم دې ټول سوداګرو ته یا الله د خپل رحمت دروازی کولاو کی، د بخنه دروازی ورته کولاو کی. الله کریم زمون بخنه او فرمای، زمون د والدینو بخنه او فرمای، د امت د نبی علی السلام بخنه او فرمای. الله کریم خدای زمون دا جماعت یا الله زمون په جون باندې خدایا مونږ ته آباد کی الله، خدای مونږ له ته آباد کی الله. دعا او کی زمونږه شوګرم سیوا شو رب العالمین، خدای صحت کامل عاجله منسب کی. اکثر ډاکټر سے پرن مرغلم عمدہ خبره کوله، ټینشن وجدا ټینشن وجدا، نو یقینا تاسو به سوچوي مونږ په بل جمعه باندې تیز خبره په دې وجه نه دی کړی چې زمونږ استاد دشمنی ده یا متاثر د پولې د پټي مسله ده. نرونو دا د آخرت سودا ده چې بل سړی درې نه کوي، بل سړی بډبیر نه کوي، بل سړی د بازار کلی نه کوي، تاسو نږدې وکئ، تاسو باندې حق دی، تاسو اول دا سودا وکئ، اول په دې ځان په دې بازار کې ور شامل کئ. عیسی علیه الصلات والسلام هغه فرمای ورځ د قیامت باندې به الله یو ډله راولي، تپوس به ترینه وشي تاسو کوم یو عمل کړی، الله مونږ ستا کورونه عبادت ته جوړ کړو، دا عمل مو کړی، راځئ دا د عظیمه سوداګري رانه خرابه نه شي. الله دې زمونږ دا سوداګري قبول او منظور او فرمایي. څوک د لاس خدمت کوي، څوک د خپو خدمت کوي، الله څوک مشوره ورکوي، الله څوک پکې منډې تړلې وي، الله څوک نقدې پیسې ورکوي، زنانه دي مردانه دي. الله کریمه د ټولو حشر د نبی علیه السلام په عاشقانو کې وفرمایي، د ټولو حشر د نبی علیه الصلات والسلام عاشقانو کې وفرمایي. دعا وکړئ رب العالمین کم زنانه ما مخکې ذکر وکړو چې پرون زمونږ یو خور کاغه خپله سونه ورکړي، نو الله ته رحیم کریم ذاتی دنیا کې بدلی ورکولی شي، آخرت کې ورکولی شي. دا په موږ امتحانی، دا په موږ امتحان دی، ګنې دا کار ته په هر چا کولی شي. خو یا الله اوس ورته موږ قبول کا، زمونږ مقتدیان قبول کا، زمونږ دوستان قبول کا، زمونږ معاونین قبول کا. الله کریمه زمونږ د ټولو الله آخری خاتمه په دې کلمه وفرمایي، اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على النبي الامين، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله واصحابه اجمعين برحمته.